کیف خلاف ولا علم چا غزو اشتل ما ما موټر اشتل دي ما خلک اشتل دي ما ورور اشتل دي نو تاسو ولې مشر داس کوي نو د امریکایانو د لاس مرګ سره په لار باندې تلای نو داس لکه کده دوی چې زمور نه دي زمور ملک نه دي دا خو د امریکای ملک نه دي داس ما خپل ملک دي زه غواړم چې په دې کې آزاد ژوند وکم آزاد تیر سم ما چی بود؟ قطار امریکایی ها. بعد نارسده به قطار ما خواب بودیم و نیو بست فیر شد برای ما. Yeah.